جنرال میلر، ستاسو د وخت مننه. پوهیږي چې جنرال ډانفورد مخکې ویلي چې طالبان جګړه نه بایلي. پوښتنه دا ده چې آیا دغه افراطي ډله په جګړه کې ګټونکې ده؟ جنرال ډانفورد مخکې ویلي و چې په دې جګړه کې هیڅ پوځي ځواک نه ګټونکی کیږي، نه طالبان او نه هم افغان امنیتي ځواکونه. آخر باید یوه سیاسي حل لار پیدا سي. مسکو په نومبر میاشت کې د افغانستان د سولې کانفرنس کوربه و. روسیه په افغانستان کې څه غواړي؟ فکر کوم غوره ده که دغه پوښتنه له سیاستوالو وسي. په پوځي لحاظ زه تر ډیره پر افغان امنیتي ځواکونو تمرکز کوم. Thank you very much, General.